وطن دوست وایي ننګرهار کې ملي امنیت د سولې ولسی حرکت یو شمیر غړي نیولې دي. سیمه ییزو سرچینو سره په مرکه کې د سولې ولسی حرکت ویان بسم الله وطن دوست ویلي د ننګرهار د ملي امنیت ځواکونو د سولې ولسی حرکت یو شمیر غړي نیولې او ځانونو سره یې بیولې دي. د دغه حرکت ویان زیاتوي ملي امنیت ځواکونو دغه اقدام وروسته له هغه کړی چې دوی نن په جلال آباد کې د هیواد وروستیو ناامنیو په اړه لاریون درلود. دوست همداراز وایي د لاریون په اړه یې لا دمخه ولایتي ادارې ته خبر ورکړی و، خو بیا هم ملي امنیت ځواکونو د دوی 15 تنه غړي د بندیانو په توګه له ځانونو سره بیولې دي. نوموړی وایي د یادې موضوع په اړه یې د ننګرهار له ولایت مقام سره اړیکه نیولې ده، خو هغوی په دې اړوند ناخبري ښودلې. د سولې د ولسی حرکت غړي په داسې مهال د ملي امنیت ځواکونو لخوا نیول کیږي چې څو ورځې وړاندې د همدې حرکت یو تن غړی په غزنی کې د نامعلومو کسانو له لورې وژل شوی و، چې اوسنۍ موضوع د ملي امنیت په وړاندې ګڼ شکونه راولاړ کړي دي.